السلام علیکم امید دے چې خبرې تاسو ټول ته په نوې بلاک کې هر کله وایم نو راځي چې نن ورځی بلاک شروع کو تر ټول نوور خدا سي کیسه کنه دا ما را ویخته چې ګډ وډ دې د دوړو ډاکتي کنه دا به دی وجه کنه چې سار تلمو بازار ته او زمونږ بازار کې انتهایی دوړی څه زمونږ روډم خراب دی زمونږ بازار کې ډیر زیات دوړی نو دا ویختار سره له ګډ وډ کړی او نن زمونږ استاد بلاک شروع شو د سټوډیو نه نن داسې کی سره چې زړه غلې م سټوډیو ته او ان شاء الله کو الله کړي خیر نن به مونږ کو د خپل مین چینل لپاره ویډیو پرون باندې نه په بلاک کې تاسو کتلی چې مونږ زمونږ سکرپټ وغیرہ چې څنګه ریډي شي دی بروز نو تاسو په بلاک کې وایو چې سکرپټ وغیرہ ریډي دي بس زمونږ شوټ پاتې رې اوس رمیس ته انتظار کوو تر سکول ناراضي ان شاء الله نو خپل ویډیو سٹارټ په اخلو تاسو سره غپ شپ لګو تاسو بیهایند د سینز خایو چې تر ځای ما زمونږ سره خوای نو د رمیس د راتلو نه مخکې مخکې را رسید مونږ له روټای دا چې کای آی های بسم الله الرحمن الرحیم مستا خو پال نه پالې ها ما دا کوم بریانی را غړو خبره درا ساق دی او وغیرہ ساق واشا انډا واشا نه واشا په نوم باندې ډوکی دی او دا او روټای مو خړا چې څنګه مو روټای خړا غن را رسید بسی چای اور اور سید رمی زور رمی څنګه چللې بس بالکل هرې ویډیو ته تیارې بالکل تیارې ها اور سره رااله ګلجی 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 سترګې خوښې وې دي موډ یې اپ ته بای دا چې سره کنا یې زموږ غلې ویډیو چې راکنه پای کې سیرو ضرورت ته نا سیری مو تاګې لر بازار نه راوړي یو دار دا چې کرم زو غو نه ته مولاکا لوی مشر بابا ای بابا نو دا چې کای دا ټایم شو پورت 42 اذان کې جوړ نه ها بابا نو شل منډه کم 15 بجې شو زمونږ ویډیو شوټ چیرې کنه پاګې لمغه یو شاټوم نه نکړي بس زمونږ ویډیو چیرې کنه هغه نن پاتې را کمی زو بسو وځه پاتې را رمیزم د سکول نه لیټ راغې بل دا خبره چې مونږ دا سیری وغیرہ دا نه وینو دا چې ما راوړې نو ټایم لیټ وو او بل دا خبره کنه نه يم چې دې کنه ناغم نن چټي غونډه کې نه دی ایما یخنه والے ته وې د غټ بیماری د مسلمان د خدای په خا زمانہ کې او بادشاہ او بس کې سره دا غو وزیر رانه وزیر ته یخنه لګیدل او ناغه ډیوټای لاندو بادشاہ ته پوسو کې وزیر ولې رانه نو هغه دا سل کې یخنی وا نو خلکو ته نه جوړا دی نو ورګه چندارې لاله شو بادشاہ وی کنه وزیر سره غم شو زما خو یخنی نه بادشاہ مندارې ل راضی او لکه مات دا ته د یخنی تم لاس د الله باندې نه ځان خپ کټ کړي را خپ کټ کړي بادشاہ راغله څه چل لیلا وی چې بادشاہ سلامت خپ مې خراب او کټ شو در نه شي مثلا یو مړه دا وړه خبر ما چرته یخنی دی دا نو با وزیر سره لټک را بره ما نه ځخ پټ کړه او غړ غړ مرسي دا خو یخنی دا نو بس زمونږ ویډیو چې راغنا ناغه له خیره سره له خیره سره نو بس پاتې شو ان شاء الله دا موږ پروژه کې کوو او سبا موږ درځو ان شاء الله پینډای ته سره بارا میته بارا ان شاء الله کو سبا سوک راځي پینډای سټیډیم ته نو سی یو دیر اچھا برو نے کیسا دا سی وشو کنه جی بس ویڈیو کو پاتش وا ارس استاو سن مخی دی کنه انشاء اللہ مونږ بدا کوشش کو کنه جی دا ویڈیو چر گندا د روزینه مخ کی مخ کی کو خو بای کیسا دا سی لگنا چی دا د روزینه مخ کیم گرانه دا لکه مطلب خکاری جی گرانه دا ز بوستا سو وای تاسو باندې کوي ته باندې کوي وخت ما نه یم میتار اورس پل ویورس ته مونږ ویڈیو کو بیا ویڈیو پاتشی نه بای ز باندې نه کوم مطلب چی سکی غز تاسو ته خیمه ارس استاو سن مخی وس لکه سبانه اور سره غند زنګ به اسلام آباد کې را بل اور سره غنه اغم کې دي چې به اسلام آباد کې راځي چې میټ پلیټ ختمي کې به موږ کور دن راځو نه بل اور زم راځي به اسلام آباد کې نو ان شاء الله دې پر اور سره غنه غزم غپری ده هو کې دي چې دې پر اور زم زم غپری نه شي کې دي چې زم غي پر اور سره غنه اغم سبب سره کار کې دا نو زما په خپل په کار کې دا او نه هم په کار کې دا نو کې دي چې بیا پاتې شي
خوڑمبے روزانا دویممنا انشاءاللہ دری مسلورم روزو بیرا ویڈیو کو پر اپاتن لئی کنا چی سگو آبا تاوستا حایو نو بای زخپل بلاک شده کنا آگا پتیزے باندی پایی تر سوما نمونگن بلاک شو کنا دیر جات شاٹو مونگ پای دیر سنی دی کری خو بس مونگا ویڈیو تیاری کورم آئی بیہاند دا سینز گپ شاپ پولگو خو ٹائم میلا ونشو امید دے جنن بلاگ من خوشیوی کجر خوشیوی لائک کمنٹ سبسکرائب بکوئے در اروان بلاگ پوری خپل رولی اجازت ورکوئے در خپل زن خیل سادھائی خپل چاپیر چل خیل سادھائی دلیو اللہ پامان